دی 2022 سیلاب کې د اووه پلونه تللي دي، دلته 11 کلي دي او هر کلي کې کم از کم 200 300 کورونه دي. 10,000 11,000 نفوس په دې علاقه کې اوسېږي. دې ته یو پل یو ځانګو زموږ 8 کسان د دې پلونو له لاړل وفات شو. دې کې موږ سره قوم د دغې د حکومت له طرفه هېڅ قسم تعاون نه دی چې نه د هغه مړو سره شوی دی نه د ژوندو سره شوی دی. زموږ دلته کم از کم د 40 روپو پراپرټي دا فصلونه لکه دا غریب عوام 6 میاشتې کوي او 6 میاشتې دي وخت ته ځي. اوس زموږ کم کړي چې راځي نو هغه ته هېڅ قسم د څاروو دپاره لاره مار او دا نشته. دې قوم خپل په مدد باندې دا پل جوړ کړی دی چې اوس کم د واړه محکمو فارز والا راځي دا عوام تنګی بل راځي. زموږ حکومت ته درخواست دی چې د خلکو ته چې زموږ ګریوان نه لاس وباسئ. موږ به ډېر په دغه کې راشو دې روډ ته به وځو نو لکه بیا به ښه خبره د حکومت نه هم نه وي موږ دپاره به هم نه وي. نو زموږ درخواست دی ای سی صاحب له ډي سي صاحب له چې موږ سره تعاون وکړي. دې کې سریا سیمټ دې کې څه کېږي نو موږ سره دې لاس خلاص وکړي چې زموږ دلته سره دا پل تیار شي. دې ته ټریکټر ضرورت دی او زموږ پټي ټول بنجر شو. دا خو داسې علاقه دی چې لکه دې کې پر اوس باندې د 40 روپو نقصان دې زمیندارانو او بیپاریانو کړی دی. د دې پټو د وجې نه ډېر زیات بیپاریان دي چې هغه د کلي ته ورنشي راځي خلکو قراردارې دي. د دې پټو دې کښتو کې ستاسو د اوښو د کلي دوه کښتۍ وې هغه دې سیند ته لاړو 3 کسان پکې جانونه ضایع شو. نو زموږ هټو دغې ته محکمو ته درخواست دی حکومت ته آرمي والا ته چې څوک چې NW ته NHA والا ته چې زر ته زره موږ سره تعاون وکړي. زموږ ټول قوم د اریانې به ډېر شکرګزار یو. تاسو شکریا ادا کوو. وسلام.